بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه د goto statement use start کړی دی. ګورو چې مونږ سره ګوره دلته ما یو انټیجر ټایپ یو ویریبل جوړ کړل او هغه ما نامه چې ورکړه چوایس ورکړله. اوس په goto سره مونږ یو منیو ډریون پروګرام کریټ کوو. دلته ما یو لیبل کریټ کړو د منیو په نامه باندې. په دغه کې په یو سټیټمنټ کې مونږ سره چې 1 دا شی پر دی د هیلو میسج د پاره. دو چې کله ته انټر کې مطلب په د چوایس کې بیا ونی یا به 2 یا به 3 کا 1 نو هیلو میسج بیرته پرینټ کی کا 2 ګډ بای میسج بیرته پرینټ کی کا 3 دا به شو کې ایگزیټ. بیا دلته مونږ شی ور کړی دی چې انټر کا چوایس. دا صرف میسجونه دي چې مونږ ته پته ولګي چې د 1 شی لپاره استعماليږي، 2 شی لپاره استعماليږي، 3 شی لپاره. په دغه کې ته یو چوایس ورکا. ممکن دی چې دغه علاوه ته ورکې یا ممکن دی چې دا په نیگیټیو کې ورکې. نو دا به مونږ سره دلته لاندې بیا کمپیریزن کیږي. که په د چوایس کې 1 تو سره چې وي رن وي نو چې وکا دلته به موږ سره چې کیږي دا به داس میسج برن شي ور سره واپس په د مینیو لاړ شي. دا به تو ته بیا وایي چې ته چې وکا یو چوایس انټر کا دا میسج به پرینټ کی ورته به چې چوایس انټر کا. که دلته 2 وي نو 2 باندې به دا میسج پرینټ کی واپس په مینیو لاړ شي. دا د مینیو بیرته ډسپلی کی چې دا وکړي چې وکا. که دا 3 نو په 3 باندې به موږ سره چې وشي دا به اینټ لاړ شي. مله مونږ چې کو ټرمینیټ دا به واپس دغه چې کومه مینیو له 𝓵𝓙𝓗. دا نه علاوه که مونږ یو نمبر ورکړلو نو په هغه نمبر باندې به چې دا به میسج ورکړي چې دا مونږ سره انویلډ چوایس دی. زه به دا پروګرام کمپایل کم. کمپایلیشن کې څه ایرر نشته دی. 𝓘𝓵𝓪𝓂𝓐𝓏 𝓕𝓲𝓪𝓏 لګوي. دلته ګوره مونږ سره دا میسج ورکړلو چې 1 کې چې هیلو میسج دی، په 2 کې مونږ سره ګډ بای دی، په 3 کې مونږ سره دا بوزي ټرمینیشن لا. فور ایگزامپل مو 2 ورکړلو چې انټر مکړلو مو سره د 2 چې کوم بلاک ته د 2 بلاک ایگزیکیوټ کړلو او په اخ کې بیا د مینیو راغلو ماته چې کوډ انټر کا. مو 1 انټر کړلو چې 1 مې انټر کړو مو سره د 1 چې کوم بلاک ته د ایگزیکیوټ کړلو او مو سره واپس چیرته راغلو اندغه مینیو راغله. زه فور ایگزامپل 3 مې انټر کړو چې 3 مې انټر کړو تاسو کاتای شو په 3 باندې ما سره چې وشولو د دغه پروګرام ټرمینیشن وشولو. دا به زه تاسو ته بیا رن کم. دا پروګرام هم رن کړو ډسپلی داسې ورکړله چې وکا 1 به مونږ سره چې کدوځه کې ته به چوایس ورکې د 1 2 3 په مطابق چې 1 ورکې دا میسج به پرینټ کی واپس په دغه مینیو لا راشي. ما 1 پریس کړلو چې انټر مکړلو په 1 کې چې کوم میسج دی مونږ سره هغه میسج پرینټ کړلو. بیا چې شي دی که زه واپس دغه مینیو لا راغلو زه دلته 2 انټر کم نو په 2 کې چې کوم مونږ سره میسج دی ګډ بای. دلته که تاسو خیال وکړو مونږ په 2 کې چې ډیفاین کړی دی د تاسو کتای شو ګډ بای سټوډنټس. اوس که زه 3 ورکم نو په 3 کې مونږ سره چې دی دلته ما 3 ورکړلو په 3 باندې به مونږ سره دا چیرته لاړ شي اینډ له بلاړ شي. ګوره په دغه 2 باندې مینیو لاتلو او په 3 باندې دا اینډ له درومي او که دغه نه علاوه چې ورکړلو نو دا به انویلډي او نیکسټ ټایم فور ایگزامپل دلته به دغه مخکې ټرمینیشن مخکې به فور ورکم چې ورک مکړلو نو انټر شولو دلته چې ورکړو چې انویلډ چوایس واپس مینیو لا راوستو. مو فور ایگزامپل زی ټرمینیټ کام ایگزیټ کام 3 مو ورکړو چې انټر مکړلو نو تاسو کتای شو دا چې شولو دا ټرمینیشن لاړو ختم شولو. نو دا به بار بار ته نه چې کې انپوټ پې نه غواړي کومه پرې چې تون چې شي نه کړي کومه پرې توش ټرمینیټ کړي نه. نو په گو سټیټمنټ باندې یا په goto سټیټمنټ باندې موږ دا لاست ایگزامپل دی دا مې ته په وخوم. دلته موږ چې وکړلو ان نمبر اف ویلیو سمیشن به موږ کو ما ان ولیکلو دلته مې چې وکړو دلته مې سم د 0 نه انیشلایز کړلو او دا لوپ کاونټر ویریبل شولو. دلته انټر کا څومره نمبر ته غواړي چې تی سره سم کې. بیا مونږ دلته چې جوړ کړو یو لیبل جوړ کړو کیلکولیټ په نامه باندې. اوس دلته مونږ سم کې چې انیشلی 0 دی او په آی کې چې 1 دی نو دا 0 1 چې سره جمع شي چې به تراشي 1 به تراشي سم ویلی به اپډیټ شي آی به انکریمنٹ شي. فور ایگزامپل دلته مو چې ور کړی دی په د ان کې مو 5 ور کړی دا چې انکریمنٹ شي انیشلی 1 دی دا به 2 شي. لاندې مونږ سره چې دلته مونږ ور کړی چې کله د آی ویلیو د آی کې چې 2 دا لیس وی یا برابر وي د شي 5 مو ور کړی کنه د 5 نو بیا چیرته لاړ شه د کیلکولیټ لاړ شه واپس پروشي چې واپس راشي په دغه کې 1 سره به شي جمع کی 2 ور سره جمع کی
نو څه به ته جوړ شي دغه نه به 3 راشي لاندې چې کوم دی دا به هم 3 کی دلته به راشي دا به د 2 نه څه شي دا به 3 شي 3 is less than 5 واپس کلکولیټ له لاړ شه چې دلته راشي دلته دا کې 3 دی دا 3 به ورسره جمع کی او دا ویلیو به دلته راشي دلته به 6 شي دلته به څه شي دلته به 4 شي په دوزه کې به وکتل شي چې دا 4 دا لیس یا ایکول د 5 ته لیس ته واپس په د کلکولیټ له راشي دلته به څه وکړي دلته به دا 4 جمع کی چې جمع یې کړي دغه نه به څه جوړ شي 10 به جوړ شي ته دلته به چې دا کومه دا ویلیو دا به اپډیټ کړي دغه نه به 5 جوړ شي دلته به راشي چې 5 لیس ته یا ایکول دی لیس خو نه خو ایکول دی واپس په کلکولیټ له لاړ شي دلته به څه وکړي د 10 سره به 5 جمع کی دا نه به څه راشي 15 به راشي نو دلته به دا 6 شي چې دلته راغلو دغه کې موږ سره څه شولو 6 is less than لیس خو نه ایکول هم نه چې نه دا سټیټمنټ به نه رن کیږي دغه نه بعد به څه وشي په دغه سم کې د دغه ان نمبر ان موږ سره څومره چې موږ کوم ور کړی 5 نیچرل نمبر سم موږ سره څه 15 دا به 15 راشي کمپایل مکړلو څه ایرر پکې نشته دی دا نه بعد به زه څه کوم دا به زرن کم پرن کې دا 5 ور کم ځکه چې موږ 5 په ډرای رن باندې وکړو انټر مکړلو چې انټر مکړو سم د 15 پهله نیچرل نمبر دا څه دا 15 ده فور ایگزامپل دلته زه څه کنده ما 10 کړلو دلته ما ورکړو 10 نو فرست نیچرل 10 نمبر سره سم کا دا څه راځي په دا موږ نورمالي داسې قسمه ریپیټیټیو کور چې وی د لپاره لوپ استعمالو خو کچا سره پروګرامینګ سکیل وی د لوپ په ځای باندې موږ څه کړای شو په گو ټو سټیټمنټ باندې دا کار کړای شو نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې چې ژوند دی وکړو